Okay friends, नन چې زموږ څخه کوم لیکچر دی کلارک ویلسن سکیورټي ماډل دی ټیک ده. نن موږ سټډي کوو د کلارک ویلسن سکیورټي ماډل اصل کې څه ته وایي ټیک ده. نو ټول نه مخکې چې دی کلارک ویلسن سکیورټي ماډل یو شارټ ډیفینیشن تاسو ته وایم چې د کلارک ویلسن سکیورټي ماډل کوم مقصد چې دی کنه هغه اصل کې ویل پمپ ترانزیکشن دی چې کومه ډیټا یې هغه زموږ سره انټیګریټ دغه کوم انټیګریټي هغه زموږ سره صحیح ویریفایډ دی. فار ایگزامپل زموږ سره یو بینکینګ سیستم ده ټیک ده، پاکې موږ یو خپل فنډ چې ډیپوزټ کوو د هغې نه چې واپس موږ فنډ څه کوو ویدرا کوو، نو هغه چې دی پاکې څه چینجز نه وي ټیک ده. نو دا زموږ څه چې دی د کلارک ویلسن سکیورټي ماډل یو اگزامپل دی. دا two scientists develop کړی ډیوډ ډي کلارک and ډیوډ آر ویلسن په 1980 کې. This model is particularly useful in a system where separation of duty and control data access are critical. ٹھیک ده اصل کې دا په هغه دا ماډل په هغه ځای کې یوز کیږي چې په کوم ځای کې د ډیټا د سیپریشن اف ډیټا مطلب د هر یو یوزر چې خپل ډیوټیز یې خو دلته د کوم ډیټا کنټرول کېدل چې سې کریټیکلی such as the financial system e-commerce platform نو د په هغه ځای کې یوز کیږي چې کوم ځای کې زموږ سره e-commerce system شو لکه financial system شو مطلب کوم بینکینګ سیستم شو څومره هم بینکینګ نظام دی په هغه کې د یوز کیږي. نو زموږ سره کلارک ویلسن سکیورټي ماډل چې دا یو ویل فارم ټرانزیکشن ماډل دی چې په کوم ځای کې د ټرانزیکشن سکیورټي د کنټرول ډیزایت اهمي and maintain data integrity with the computer system او دا د اصل کې د ډیټا څخه integrity سچ ساتي maintain ساتي. اوکے example the pun at the beginning of the plus so اوکے مطلب یو پن ما انټر کوم ټیک دا بینکینګ کې یو کو پرس کړي واپس ان ویدرا کوم چې په beginning او په end کې زما سیم ټو سیم منی. اوکے اوس موږ نیکسٹ لیکچر ته ځو ټیک دا بیسیک کمپوننت اصل کې زموږ کوم بیسیک کمپوننت چې دي کم کې دی شي. اوکے صبر ویټ اوکے basic component में authentication दे audit او well pump transaction separation of duties. authentication मतलब دا है मतलब all user must be properly authenticated چې دا غي password email چې دے properly صحیح validity ټیک دا audit मतलब دا ہے چې کوم changes زمون سره کیږي په کوپرس کې یو یوزر دغه یو ډیټابیس را انټر شو نو چې کوم changes کیږي په باقاعده سره کیږي سٹور کیږي ټیک دا یو سیستم کې ټیک ده. اصل کې د سکیورټي ماډل چې د هم امپلیمنټ زموږ په یو سیستم انټر امپلیمنټ will from transaction user manipulate data only in constrained way only legitimate access are allowed. मतलब will from transaction मतलब دا रहेगा ना user manipulate data only in a constrained way मतलब چې کم ډیټا باندې کم کنسټرین هغه لګیدلی او پرس کې یو لیجیټیمیټ یوزر دی هغه سکه ایکسس کوي نو هغه ته الاود دي only legitimate access are allowed. په دې کې زموږ څه only legitimate access په دې کې څه allowed دي. separation of duty the system associated with each user is a valid setup program they can run and prevent unauthorized modification. اوکے separation of duty मतलब دا रहेगा ना کو پرس کې یو یوزر دی ټیک دا هغه چې څومره هم اترایز هغه څومره رول ورکړل شو دي هغه رول پوری بچی دی هغه یو سپیسیفیک ریسورسز اخیس کولای شي او د خپل رول نه بهر د شي نور فنکشن مسکارونه باندې شي کولای دی سیستم انټر انساید. اوکے نیکسٹ زموږ کوم لیکچر چې دی هغه د بیسیک کمپوننت پاکي زموږ سره کنسټرین ډیټا آیټم دی او دغه شنی unconstrained data item دی. و زموږ سره constrained data item څه ته ویل شي. constrained data item object whose intent is protected it cannot be accessed directly by the subject چې دی هغه subject مطلب user هغه data directly access کولای نشي په هغه specific constraint چې کله constraint وریپای کی نو هغه نه پس به دا data څه کوي access کوي ټیک ده. دغه شنی زموږ سره راځي ټیک ده دغه شنی زموږ سره transformation procedure اصل کې ټرانسفارمیشن پروسیجر دا چې یو سپیسیفیک ډیټا د پاکي ته اپډیشن وکړو ډیلیشن وکړو رائټینګ وکړو ټیک ده. نو اصل کې دا زموږ شي ټرانسفارمیشن پروسیجر دی. انټیګریټي ویریفیکیشن پروسیجر or procedure meant to verify maintenance of integrity constant کوم کنسټنټ په کوم ډیټ باندې کوم کنسټنټ لګیدل ټیک ده. نو چې هغه کله ته وریفای کی ټیک ده چې کله ته وریفای کړو دا غینه پس پته ده انستا کوم ډیټا چې دا هغه بس کې هغه به انټیګریټي ویریفیکیشن پروسیجر وشي ټیک ده. مطلب کوم څه یو ډیټابیس انټر کیږي ټیک ده یا سپیسیفیک ریسورس انټر کې نو هغه ته یو سپیسیفیک او ټی پی انټر کی او ټی پی سین کی یا د نور د سی authentication question سره
ستانه اس چې مطلب د دې authentication question چې answer ته ورکړي او ناغینه پس چې په ډیټا باندې constraint چې ختم شي او هغه تاسو allowed شي. اوکې په نیکسټ وګوره اوس موږ اصل کې دا یو ډایګرام دی کلارک ویلسن سکیورټي ماډل یو یوزر دی نو پرس کو په constraint data item چې په دې باندې لګیدلی چې پرس په کې ریډینګ اپډیشن او ایکسټرا کولی شي کړه چې کله خپل انټیګریټي ویریفیکیشن پروسس کې خپل ځان کړه اترایز کړي مطلب دا چینجز به تر کولای شي په ډیټا کې او unconstrained items چې مطلب په دې کې ته اني ټایم چینجز شي کوته ته اترایز هم نه نو په دې کې ته چینجز شي کولای. اوکې سو کې نیکسټ موږ سره دا هم یو ډایګرام دی ټیک دا نو مطلب په دې کې زموږ سره constrained data item دی او دغه شان دا زموږ سره دی constrained data item مطلب دی یو سپیسیفیک سرکل چې دی اراوند دی ټیک دا مطلب دا کله موږ اکسس کولی شو ټرانزیکشن پروسیسینګ ټرانسفورمیشن پروسیس موږ الیکو چې کله از موږ سره زموږ انټیګریټي وریپای دی انټیګریټي وریپای به مطلب دا چې په دې باندې څه یو سپیسیفیک کنسټرینټ یو سپیسیفیک چیک سي ټیک دا چیک چې کله موږ ریپای کوو په دې کې موږ چینج شو کولای unconstrained data item دی زموږ سره په نیکسټ سټرکچر کې هم تاسو ولیدل پکچر کې. اوکې ریل ایگزامپل انوینټری مینجمنٹ سیستم دی فار ایگزامپل زموږ یو انوینټری مینجمنٹ سیستم په دې کې موږ څه کوو پرستو پروډکټ دی in the Clarke Wilson model, all update inventory must occur through a well-formed transaction. A well-formed transaction ensures that the data integrity and consistency are maintained. For example, when new shipping, for example, زموږ inventory management system ټیک دا کو پرس کې په دې inventory کې یو سب پروډکټ دی هغه موږ څه کوو اډ کوو ټیک دا نیو شیپینګ نشي هغه پروډکټ څه کوو موږ اډ کوو او دغه شان هغه سپیسیفیک پرایس چې موږ منتخب کوو ټیک دا نو په دې انوینټری منیجمنت سیستم کې صحیح پدې کې د هر یو یوزر خپل ډیوټي خپل فنکشن سره کوي مینټین ساتي او پروډکټ سره کوي اډ کوي لکه پرس کې سیپریشن اف ډیوټیز موږ خبره کړل چې سیپریشن اف ډیوټ مطلب دا کوي یو پرس کې یو منیجر دی او یو سټاف کلرک دی نو منیجر چې کنه هغه څه کار کوي د منیجر سمپلی فنکشن دی چې هغه پروډکټ سره کوي هغه یو سپیسیفیک پرایس ورکوي او دا کوانټیټي سره شماري او د کلرک دا کاری چې مطلب په سٹور کې هغه څه کار کوي دا سمپلی پروډکټ سره کوي اډ کوي خو دا د پرایس سره کار نه ټیک دا زموږ سره کې ریل لایف ایگزامپل دی یو نیکسټ موږ ایگزامپل دی ریل لایف ایگزامپل constrained data item in the inventory system product price consider constrained data item product کم پرایس دی دا زموږ څه دی یو constrained data item په هغه باندې څه یو سپیسیفیک چیکس لګیدلی نو هغه زموږ constrained دی each product has associated integrity constraint that ensure price remain within a specific range دغه شانی د هر یو product چې یو سپیسیفیک پرایس نو په هغه باندې یو constraint لګیدلی یو integrity constraint لګیدلی for example the integrity constraint might be dictated that the price of the product cannot be lower than certain value for example زموږ integrity constraint might dictate the price product cannot be lower than a certain value that you the price the your product price then هغه موږ وایو چې د product the price په د specific value نه کم نه بلکې زیات په this prevent accidental or malicious price modification ټیک ده اوکې د دې په تر باندې موږ شي مختلف ډیفرنٹ ټایپ اف پرایس نه شو بچ کېدای شو ته موږ چې کله د موږ یو سپیسیفیک ویلیو ورکو ټیک ده نو د دې سیزونو د پرایس په موږ ته اسانه باندې پته لګي انټیګریټي ویریفیکیشن د ستوي before transaction executed inventory management system verify is either to the well formed transaction ruler and integrity constraint if a store clerk try to update a product price outside اوکې د دې مطلب دا کنه کو پرس کې یو سٹور کلرک دی ټیک ده هغه سه پروډکټ اډ کول څه کار دی مطلب په هغه پرایس کې څه کار نشته کو پرس هغه پرایس څه کوي اډ کوي یا کمی مطلب دا چې دا د انټي د یو سیستم کوم د پروډکټ یا د سیستم کوم انټیګریټي چې دا څه کوي دا ریجیکټ کوي نو مطلب دا سمپل زموږ یو ایگزامپل نو چې کوم ویل پم کلارک ویلسن سکیورټي ماډل چې دا اصل کې د کمپیوټر سیستم کې نه کار کوي او اصل کې دا اصل کې دا امپلیمنټ موست بانکینګ سیستم کې یا کو پرس کوم خپل ډیلی لایف وګورو کو په کوم کې کلارک ویلسن سکیورټي ماډل امپلیمنٹ نه نو هغه سیستم سي هغه سکیور نه ټیک ده او دا security باندې خلک trust هم نه کوي اوکې نو د دې نقصانات ډیر زیات دي اوکې thank you so much for watching this video